واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. دا یو ملګري خواهش وکړو چې د دارالعلوم حقانیه کې عموماً د ماښام جمع زه ورکوم، نو یا هغه لهجه باندې، هغه لهجه د امام حرم